کتونکو ستړي مشئ. افغان کډوال روان دي او دا وخت دا دریم او څلورم نسل د یو نوي مهاجرت سره مخامخ دی. زمونږه د پښتو شاعرانو دا سانده په ډېره ښه طرحه باندې سندره کړې ده د خپل وس په مناسبت باندې. نن چې زه تاسو سره کوم غزل شریکومه دا د پښتو ډېر قداور او قدرمن شخصیت، ډېر ښه شاعر، د پښتون د احساساتو شاعر قیصر افریدي صاحب لیکلی دی. راځئ چې د دې علمیې دغه عکاسي چې په شعرونو کې شوې ده سره یې وورو. زړګیه زور سره زور سره زور سره، زړګیه زور سره زور سره زور سره، لږ د ترخم تر دروازې شه بدرګه ور سره. زړګیه زور سره زور سره زور سره، لږ د ترخم تر دروازې شه بدرګه ور سره. په خپل مالت کې بې اختیاره خلک څرنګه وي، په خپل مالت کې بې اختیاره خلک څرنګه وي، ځان ته د کینه تېروه دغه کیسه ور سره. په خپل مالت کې بې اختیاره خلک څرنګه وي، ځان ته د کینه تېروه دغه کیسه ور سره. هغه کډواله خپله کډه غونډوي او جاړي، هغه کډواله خپله کډه غونډوي او جاړي، څوک خو دې ورشي څوک دې وکړي مرکه ور سره. هغه کډواله خپله کډه غونډوي او جاړي، څوک خو دې ورشي څوک دې وکړي مرکه ور سره. د مقتدرو جبره هغه معشوقه هم لاړه، د مقتدرو جبره هغه معشوقه هم لاړه، چې به د خپل بدنه سا د مین تله ور سره. د مقتدرو جبره هغه معشوقه هم لاړه، چې به د خپل بدنه سا د مین تله ور سره. وخت خو هم دغه و چې ښې ډېرې نارې شوې وې، وخت خو هم دغه و چې ښې ډېرې نارې شوې وې، مګر هیچ چا راپورته نه کړل ناره ور سره. وخت خو هم دغه و چې ښې ډېرې نارې شوې وې، مګر هیچ چا راپورته نه کړله ناره ور سره. نور خو د هر چا مخ په خپلو تاثراتو موړو، نور خو د هر چا مخ په خپلو تاثراتو موړو، یو بیچاره و او جړل یو بیچاره ور سره. نور خو د هر چا مخ په خپلو تاثراتو موړو، یو بیچاره و او جړل یو بیچاره ور سره. قیصره خپله کډه هم احتجاجاً ونغاړه، قیصره خپله کډه هم احتجاجاً ونغاړه، احتجاجاً د درست پښتون جنازه وړه در سره. قیصره خپله کډه هم احتجاجاً ونغاړه، احتجاجاً د درست پښتون جنازه وړه در سره. زړګیه زور سره زور سره زور سره، لږ د ترخم تر دروازې شه بدرګه ور سره.